बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट। जमुंग दा नए टॉपिक बल दे पर बल दे एवोल्यूशन मबारक की बल थ्योरी दा मतलब डार्विन थ्योरी। तक डार्विन थ्योरी तमुंगा डार्विनिज्म हो गेले छु बीटी कम थ्योरी पेश कर ला आगा दा बाहर आ दे डार्विन मबारक के लेके इंट्रोडक्शन को डार्विन सो को डार्विन जमुंग सरा मतलब यू इंग्लिश नेचुरलिस्ट हो ठीक है दा द पूरा नमो चार्ल्स डार्विन 12 फरवरी 1809 के पैदा शेव और 1882 की व्यादा मणु दा असल की द सबक यूनिवर्सिटी की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की ठीक है पति कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की चिकल तो ग्रेजुएशन हो कम ग्रेजुएशन बाद दस मल गिरी पति यूनिवर्सिटी की सब प्रोफेसरान पाग की प्रोफेसर हो प्रोफेसर हैंजलो ठीक है द दी हैंजलो द यू बॉटनिस्ट हूँ नो द दी डार्विन थ्योरी चेहरा दावत यू तौर कुछ देखिए यू असल की जिस रवानी दम ठीक है समंदर की ओजेस तो पे टूर वाने नो द दिव्य चेयर तराशो मतलब दे सफर के लिए कसम से मल गए बाहर अलग अलग दावत कबूल को दे रहा है आप दी जेस की मतलब कमांडर हम जोश कमांडर ही पे दी जेस ठीक है। सो डार्विन द द जेस कल रवाने दो नो द मतलब 1831 के रवान से 1836 की ब्याज वापस शुरू मतलब 15 काला सफर दियो को और दी जेस नुमो HMS बैगल शेफ दी चीज नमो हाँ जनाब दी जेस लगा दे सर पारा तो द असल की नेवी ना द नेवी नेवी मुंगा समंदरी पहुंच तो आयो ठीक है ना द इंग्लैंड चिकन में नेवी नागे तो पारा दी शेफ की दा कसान लाड़ा और समंदर की लारे मालूम होने समंदर की सुम्र मुझे गौर है ज्यादातर दुनिया की उबर डे रहता है 71% उबर डेर ज़्यादा समंदरों पर शक्ल के नदियों पर समंदर के मुख्तलिफ लारी मौलों पारा हुआ था नुचकल दियो दा सफर शुरू को नदियों सफर असल के तकम जगह शुरू को दियो खुद इंग्लैंड और नदियों इंग्लैंड ना हुआ था ठीक है पार 1831 के बाद इंग्लैंड नदी उलाड़ा अमेरिका था नदी समंदरी लार बांधी ना अमेरिका ने ब्याती उलाड़ा ऑस्ट्रेलिया था और द ऑस्ट्रेलिया ने ब्याती उलाड़ा अफ्रीका था साउथ अफ्रीका था द साउथ अफ्रीका ने ब्या मतलब 1836 के वापस की चर्त इंग्लैंड तब राजी वापस نو کله چې دیو په دې لارې باندې روان وو نو دیو په دې سفر دوران کې ډاروین خبره ته کوم ډاروین ډیر زیات انټرسټ کسم لکه ګوره موږ دلته کې اکثر په یو بل باندې تنقید کوي چې را د دې سره د سیرې په خلکو کې غلطۍ نه ګور خو دې چونکی چکر لگاو نو دغه چکر دوران کې مطلب مختلف علاقې ولیدې مختلف علاقې مطلب لکه پرس کې یو علاقه ده د دې سیات د سی بل علاقه ده د سی بیا د سی بل علاقه ده نو په دې علاقو کې د ډیفرنٹ ارګانیزم مریدل غزه پتا اسلی مثال در کوم لکه پرس کې په علاقې کې د پښو یو شان دی نو په دې علاقې کې د پښو بیا بل شان نو لګ بدلو سیم سپیشن د پښو د پښو دی او په دې بل علاقې کې د پښو هم بدل او په دې بل کې هم لګړي بدلو د څه مته سره د پښو مثال در کوم هغه تقریبا په زرونو زناور او په زرونو بوټي لیدل چې مطلب د وی علاقې بوټي یا د وی علاقې زناور په بل علاقې د بوټو زناورونو بدلو هغه په دې باره کې سوچ کاوه کاوه چې را دا بولی بدلی نو دې هغه خپل سوچ په وکړ نو هغه دې کې د دې په باره کې بیا تیوري پیش کوله هغه ټینګ د ایولوشن د قصې روانې وي کنه ځکه چې په 1809 کې دې پیدا شوی او په 1809 کې لامارک خپل تیوري پیش کړی و نو دې خپل تیوري پیش کړي په دې تیوري کې دې اصل کې وایي سو आ थ्योरी दारे ऑरिजन ऑफ स्पीशीज बाय नेचुरल सिलेक्शन और द थ्योरी करे पेश करो 1836 के दियो मतलब वापस इंग्लैंड तरा नो 1859 की भी थ्योरी ते पेश करा मतलब डेर करो नो बाद जो द थ्योरी दियो पेश करा नो पदी थ्योरी के दियो सो वेल दारे जी मतलब कमा नीव स्पीशीज रा दी या दियो स्पीशीज आगास की आगा दा नेचर सिलेक्शन हो जाने की वस नेचर सिलेक्शन सते हुई ऑरिजन ऑफ स्पीशीज माने होता जो भी چې مطلب د سپیشیز آغاز یو نوې سپیشیز څنګه جوړیږي نو دی وی چې نوې سپیشیز د نیچرل سلیکشن په وجه باندې کیږي اوس نیچرل سلیکشن څه شی دی نیچرل سلیکشن دی ته وي لکه پرس کې د زموږ سره ماحول دی او په دې ماحول کې مطلب زموږ سره دا ډیفر ارګانیزم دی ٹھیک دی دا اوس ارګانیزم دی او دا یو خاص ماحول دی نو په دې خاص ماحول کې مطلب زه به دا یم چې سړن چینج راغی یا اچانک غټه تبدیلی راغله مطلب یو غټه زلزلہ راغله یا سیلاب راغی یا غټه تیز هواګانې راغلې دغه اچانک تبدیل دی وژن مطلب دی جاندار ته مطلب مصیبت ملا شو کنه ته بدی کې بابا دی جاندار د دی پات دی مصیبت ته وژن ختمي اوازې په کې پاتې کی ټیک دی هغه بزکه خیری بدل دی په ویریشن کې
دلته کوم پاتې شنو هغه دی نیچر سلیکټ کړو. نیچر نیچر سلیکټ مطلب دا چې په دې نیچر کې پاتې شو، په دې ماحول کې بچ شو، د دې اپت نه نو پاتې شو. کنه نیچر سلیکشن دی ته مونږ وایو. ښه جناب، یو خبر به کې وځل دا ووري، دا کوم ډاروینزم چې دی ته مونږ ډاروین تیوري وایو، خو دې ته مونږ دا ته مېر شو ډاروین ویلس تیوري. دا ډاروین ویلس تیوري ته مونږ ولې وایو؟ دا ډاروین خو دغه ډاروین شو او دا ویلس بل ساينټیسټ دی. دې دوه انډیپینډنټلی آزادانه کار کاوه، لکه ته ځانه په یو ملک کې کار کاوه او ته ځانه په بل ملک کې کار کاوه. پسې شي باندې په دې تیوري باندې تیوري کې دغه خبره بیا ته کوم چې نیچر دی، ماحول دی، په ماحول به مطلب یو جاندار پاس کوي، پیل کوي. چې څوک یې پاس کو مطلب چې سلیکټ شوې ته پاتې شې ماحول کې، او چې څوک یې پیل کوي مطلب هغه به مري کنه. د دا تیوري پیش کړه او ولیکله په یو بک کې. دا هغه بک نوم سنه دی اوریجن آف سپیشیز. اوریجن آف سپیشیز دا یو کتاب نوم دی. په دې کتاب کې ته دا تیوري ولیکله. دې تیوري کې دا وایي چې اوریجن آف سپیشیز مطلب د سپیشیز د آغاز د کم زندگی بیکاز آف نیچرل سلیکشن. مونږ اوس په نیچرل سلیکشن باندې په ډیټیل خبره کوو، ٹھیک ده؟ نو دا تیوري پیش کړه. خو دلته کې دا خبره دلته وکړه چې اډاپټیشن ټکی به تاسو یاد کړئ، والا په تاسو بیا په دې خبره پوهیږي. اډاپټیشن ما تاسو ته وایم لکه دا ارګینزم دی، ما تاسو ته ویل چې دلته کې مطلب پنځه شپږ کسان دي، ٹھیک ده؟ نو دلته ځان چا اډاپټ کو، ځان مطلب سټیبل کو، ځان برقرار وساته سخت ماحول کې، نو دی اډاپټ شو دلته کې، ٹھیک ده؟ نو دا چې اډاپټ شو نو دی نیچر سلیکټ کړو. نیچر مطلب دی ماحول سلیکټ شي، بھائی تدل دی سخت او برداشت دا سخت برداشت کول شي نو ته بدل تئی، مطلب می دا خبرې. نو دز سپیشیز په پاتې کی او چې څوک دی ماحول مقابله نشي کولای، اب اٹومیټیکلی مری ختمیږي. ما خان د دې تیوري خدا پیش ولې تیوري نمایا سیلنت فیچر اف تیوري. د دې تیوري چې مطلب نمایا کا خوبیا نه کوم خبرې عادت پنځه خبرې نو په دې پنځه خبرې کې موس په دې تیوري باندې مونږ ځان پیه کوم. پاغو خبرو کې زموږ سره یو خبره دا ده، اوور پروډکشن. اوور پروډکشن څه مطلب دی؟ دا مین خبرې دی په دې وزن پوهه کوو. دا اوور پروډکشن مطلب دا دی چې لکه پرس که زموږ سره اینیملز دي، ٹھیک ده؟ او د اینیملز سره سره د پلانټس دي، ٹھیک ده؟ پلانټس یا اینیملز نو دوی ډیر شي ګیمیټ پیدا کوي. څه شي؟ ګیمیټس. د بچو پیدا کولو لپاره ګیمیټ پیدا کوي. نو دې ګیمیټ نه بیا دوی څه پیدا کوي؟ اپ سپرینګ بچی پیدا کیږي کنه؟ ډیر شي بچی پیدا شي. زناور بوټي مطلب څومره لینګ ارګینزم دی، دوی خپل بچی ډیر زیات پیدا کوي. دی مطلب د دوه نو سلور سلور نه اته اتم نش پړس، مطلب د ډیر په سپیډ سره روان دی بچی. نو په دې ډیر شي بچو کې لکه زبتا ستوري د ډیر شي بچی پیدا شوه، ډیر شي بچی پیدا شو. نو په دې ډیر شي بچو کې بیا زموږ سره چند سو بچی پیدا کیږي او دا نور به ختمي دا بولی ختمي دي. ځکه چې د زندگی د پاره هودل کې زموږ سره څه پکاري کنه؟ ریسورسز. ریسورسز د ژوند لپاره لازمي چې کوم شی نه غته موږ سره ریسورسز. دلته کې پاپولیشن د یو سپیشیز یا آبادی د یو سپیشیز ډیره زیاته په تیزی سره روانه ده، او دلته وته ریسورسز کم نه، مطلب اوبه او خوراک زمکا، ټیک ده؟ دا شی وته کم دی او جاندار ډیر دي. دا ریسورسز چې په دې جاندار کې چا استعمال کوم، اپ بچ شي، اپ پاتې شي، او دا باقی بس شي، باقی به ختم شي. د جست یو سو پاتې شو، هغه نور ختم شو. ولی ختم شو؟ ریسورسز لږ دي، جاندار ډیر وو، ریسورسز چې چا استعمال کړ زم چې دی ایک دو تین استعمال کړو او د باقی استعمال لګ نو هغه باقی ختم. دې ته موږ اوور پروډکشن وایو. د دې نه بعد بیا زموږ سره دلته بل خبره ده، سټرګل فار ایگزیسټنس. سټرګل کوشش ته وي او ایگزیسټنس مطلب باقی پاتې کېدو ته وي. لکه پرس کې دا جاندار دی، هر جاندار دا غواړي چې زه د ژوندې نه انسان غواړي چې زه د مړ شم، نه بل ځناور غواړي چې زه د مړ شم. نو د دې ژوندي پاتې کېدو لپاره د دې جاندارو کوشش روانې، کوشش کوي چې هر زه ژوندي پاتې شم. او کوشش څه چې کوشش دی، دغه د ریسورسز. ریسورسز د دې ریسورسز د حاصلولو لپاره، ریسورسز مطلب اوبه، خوراک، هوا، ځمکه، مختلف شی نه کنه. نو دا سټرګل اصل کې بیا زموږ سره په درې قسمه باندې دی. یو د انټرا سپیسیفک سټرګل، یو د انټر سپیسیفک سټرګل، او بل د ایکسټرا سپیسیفک سټرګل. د انټرا سپیسیفک سټرګل مطلب دا دی چې لکه د دوو سیم سپیشیز په منځ کې مقابله ده. لکه زه بتایم چې دا کیټ د دې کیټ د دې بل کیټ سره په دې شی باندې مقابله ده. د دې دوه شی کې مقابله ده په دې خوراک یا پار سره باندې. دې ته موږ انټرا سپیسیفک سټرګل وایو. نو په دې سټرګل یا په دې کمپټیشن کې چې چا وګټه لا به بس چې چا وبیلل، هغه به دې ریسورس نه ملاوي د دوی نه سکی ختميږي به کنه. بل د انټر سپیسیفک سټرګل، انټر سپیسیفک سټرګل دا دی لکه پرس کدا کیټ دی، د کیټ ډاګ سپې وشي باندې مقابله ده. دا ډاګ ځانه سپیشیز دی، کیټ ځانه سپیشیز دی، او دا په خوراک کې دلته په وشي باندې مقابله کنه.
مقابله ده کنه نو چې دا مقابله چا وګټله په دې رسورس په استعمال لګه پرز ګډا کې استعمال کړه د استعمال لګه نو په دې یو دا مقابله ده بل له اکسترا سپیسیفیک سټراګل اکسترا سپیسیفیک سټراګل تمګ انوایرنمنټل سټراګل هم ورشو په انوایرنمنټل سټراګل کې یا په اکسترا سپیسیفیک سټراګل کې دا جاندار ده دی جاندار ته په ماحول کې زلزلہ راتلی شي سیلاب راتلی شي مطلب طوفانونه راتلی شي ډیر مختلف حالات پر راتلی شي کنه قدرتی آپات پر راتلی شي نو که دی کس دی قدرتی آپاتو مقابله وکړه خو دی به بچ شي که قدرتی آپاتو د مقابله ونه کړه نو دا به ختمي ټیک ده دیس از کالډ اکسترا سپیسیفیک یا انوایرنمنټل سټرګل یو جاندار دی د ماحول سره مقابله کوي په مختلف خبرو کې خا جناب د دې سټرګل پر اگزیسټنس نه لاوز مسل د ویریشن دی او په دې ویریشن کې اصل ډېری خبرې دي ویریشن اصل کې موږ وایو تغیر ته تبدیل کیږي لکه ماته لږ وګورئ یو دا مارکر دی او دا مارکر دی دې مارکر کې دا سیس دی او دې کې نشته دا دوه مارکر دی بل نه مدلې دي لکه موږ انسانان ډېر شی موږ انسانانو په تاسو په ظاهر دوه لاس دوه سترګې دوه خپې ٹھیک ده خو داسې که دیو بل ته وګورو نو ډېر زیات یو بل نه بدل یو نو داسې جاندار دی جاندار کې مختلف ویریشن دی یو بل نه بدلې لکه فرض کا یو جاندار دا دی یو جاندار دا دی ٹھیک ده نو دا جاندار په څه خبرو کې دیو بل نه بدل نه نو دې ته موږ څه وایو ویریشن وایو نو دا ویریشن اصل کې بیا زموږ سره په دوه قسمه باندې یو ته موږ هامپل ویریشن وایو نقصانی تبدیلی او یو ته موږ یوزفل ویریشن وایو دیس ویریشن چې هغه فائدہ ورکړي جاندار له زه تاسو له مثال در کوم لکه دا یو جاندار دی په دې جاندار کې دا جاندار دنه بدل په څه خبرو کې نو دې ته موږ ویریشن وایو کنه نو په دې کې دا کومه تبدیلی چې دا پرس کا اے شو دې کې دا کومه ویریشن نه زه په دې تور کې دا هامپل ویریشن دی او په دې کې کوم ویریشن دا کوم ویریشن دا زموږ سره یوزفل ویریشن دی نو ګوري لکه دا دوه کسان دي او زه به دوه مزلم چې دا دوه انسانان دي او پرس کې دا دی خو پی دی دا خپی دی ټیک ده او دا خپی دی نو زه به دا ویم چې لکه پرس کې هامپل ویریشن دا وجه نه دا شل دی یا یو خپشته او دا دوه خپی بالکل برابر دي یو شان لکان یو شان عمر دی ولې لکه دلته په دې خصوصیت کې دومره لږ بدل دي کنه د خپو کې مسله ما در سره مثال درکړل نو بل پرس کې دلته کې وځي یو اپات راځي په دې ماحول کې یو خراب حالت راځي نو پرس کې دا یک استنه دا په دې صحیح خپو باندې بالکل زرو تختی نو دا وی یوز پلوریشن وکنه ټیک ده نو د دې یوز پلوریشن په وجه باندې خپل ځان سروایو کو او د خپي خرابې شلو نو دغه دا ویریشن تغییر دن دا بدلو نو په دې هم پلوریشن په وجه باندې پساو شو د ته په مصیبت پیخي یا په کمري په دې مسله کې ټیک ده نو ویریشن خدا خبره شو چې جاندار دي جاندارو کې مطلب دی بل څه خبرو کې بدلې نو هم په ویریشن د وژن به جاندار د زمکه نه ختمي ټیک ده هغه هم په ویریشن په دغه راغله دي خراب ویریشن خراب تبديله په راغله نو د ماحول لپاره پیټر نه دی چې پیټر نه د ختمي او یوز په ویریشن خو ویریشن ته وي چې دی ویریشن د وژن د نو دی ویریشن د وژن به دا جاندار خپل ځان بچ کولی شي په خراب حالاتو کې خا د دی ویریشن مبارک کې اوس یو خبر اوریدل د ماته د جراف د لامار چې کومه خبره کول و چې را زرافه و زرافه جراف چې دیو اصل کې اوله کې وړي وي دیو ته پزما کماندی واخه ختم شو نو دیو بیا ویل د لامار خبره ده کوم عدل دا خبر بیا بدلیږي دیو چې دیو واخه پزما ختم شو بیا دیو په ونه کې چې کوم پاڼه هغه پاڼه پسې سړ غزاو غزاو نو دا غسړې دا غي سوګو شو مخ تخپیم غزاولې سي هغه و دې شو هغه د سينو هغه د سیده دغه دی ویریشن خبره مطلب دا دی چې دا کوم زرافه چې دی یا جراف نه دی د دوه قسمه وي یو مطلب دغه لنډسټ والا جرافه زبر دا ولي کومه لنډسټ والا جرافه ده ٹھیک ده او بل نوم سره دا اوګد سټ والا جرافه ده سیده ٹھیک ده اوګد سټ والا دا جرافه ده نو دلته کې دې دوه جرافه ته مطلب ماحول بدل شو کنه چې ماحول بدل شو ٹھیک ده او ماحول د څه بدل شو اپت سره خوراک کم شو خوراک خوراک کم شو نو چې خوراک کم شو په ځمکه باندې نو دلته کې اوس خو د دې سټ وړو کې د خپې وړې دي نو دا خو دې غټې ونې ته نه شي رسېدی کنه په دې پاڼه پسې دار ته یادم دا د سټ اوږد دی د دوه قسمه ویریشن دا اوږد سټ والا وه دا لنډ سټ والا وه نو چې په ځمکه باندې دلته واخه ختم شو نو دې غریبي سټ لڼو خپې لنډې وي نو دوی دا بره پاڼې نه شو خوړې دې د وجه نه دا ختم شوې دا د لامار کې زما خبرې یو ریجکشن دام دی د ویریشن په باره کې بیا د دی ویریشن د وژن د دی ویریشن د وژن بیا زموږ سره اصل کې نیچرل سلیکشن اپ ټیسټ دی ته وګوري لکه دا ماحول دی کنه
ठीक ده نیچر کې دا دوه اوسيږي دغه چې کم پټیسټ یا ژوندې پاتې کیږي او د سلیکټ کی او چې کم پټیسټ نه فټ نه دی اوبه ختم شي دا خبره ماته سره دی ګوډه د روح کا خبره وکړه دلته کې د دې موډې زراپی او د دې غټ سټ والا زراپی مثال درک کنه در دې ماحول لپاره پټه د دې بزمکه باندې مطلب एकदम اچانک چینج راغی خاطر راغی د وخو نو ده دوونه پانی شروع کړی ٹھیک ده او ده نشي نو ده ختم او ده پاتې شي نو ده غټه سټ والا زراپی نیچر سلیکټ کی ده پاتې شوی او دیو ختم شو دیو دنیا د مخه ختم شو دیو پاتې شو ٹھیک ده خو اوس دلته کې موږ سپیسیشن بل اخرې خبره سپیسیشن څه ده سپیسیشن ده د پرمیشن اپ نیو سپیشیز تی کی ګوره دغه ویریشن ده د ویریشن د یو نسل نه بل تلاړ د بل نه بل تلاړ د بل نه بل تلاړ نو د دې ویریشن چې دی یو نسل نه بل تزي بل تزي بل تزي نو نوې نوې سپیشیز به جوړیږي د انسیسټر اس بر انسیسټر دی اوله کې به ډیسنټ په اخر کې کنه نو هغه انسیسټر نه مدار ډیسنټ مطلب څه خبرو کې بدلی انسیسټر ځانلار کې نه څه خصوصیت په کې بدل کنه او ډیسنټ دا نور بچی دا کم را روان نه سي هغه بدل دی بیکاز اف ویریشن دا زموږ سره ډاروینزم تھیوري باره خبره شو ډاروینزم هغه جس کی مطلب کم چې دا جس دی ایچ ایم ایس بیگل شیپ هغه کی دوی سفر کو 500 کال پوری هغه ډیر شی ارګانیزم مری نه مطلب دی یو علاقې ارګانیزم د سیم سپیشیز لګې پیشو مثال ما تاسو ور کړل نو هغه د غبل علاقې دی پیشو نه بدل هغه بل بیا دا ابل علاقې دی پیشو نه بدل نو دی لک په 65 کې واچو شهر دا بس چلی نو دی پاٹ 1834 کې واپس راغله پاٹ 1859 کې بیا د پورا سوچ کړه نو بیا یو تھیوری پیش کړه تھیوری دا پیش کړه چې اوریجن اف سپیشیز بای نیچر سلیکشن ٹھیک ده نو د دغه نیچر سلیکشن په اړه کې چې مین کم خبرې په پنځمه ماده تاسو ته وګورئ نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک یا په دې تھیوری پیشي بیا به خیر ملاقات کوم. تھینک یو. الله حافظ.